د لوی خدای په سپیشل نامه ده سلام پوره نکول سر مارکلی کوم د 12 بجو خبرونه ته وای اندریم خان شیدا د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی په کابل کې غبرګي چاودنې په شدت سره وغندلې شغلی غنی له ارګه په یو خبرې سوي خبر پاڼې کې ویلي چې وسلوال طالبان په بشرمۍ سره د ملکی وګړو د وژلو مسولیت منیاو په خرور باندې کوي په خبر پاڼې کې د ولسمشر غنی په حواله باندې ویل سوي چې د داسې جنایت عملان به د افغانستان په هیڅ برخه کې په امان باندې پاتې نه سي د بخښنې نړیوال سازمان هم په کابل کې پر ملکي خلکو باندې پرونۍ حملې غندلې او په یو اعلامیه کې ویلي چې دا حملې د بېګناه خلکو ژوند ته د وسلوالو بې پروایي څرګندوي د افغانستان د عامه روغتیا وزارت په وینا په کابل کې په پرونیو حملو کې لږ تر لږه 8 تنه ملکي خلک وژل سوي دي او چې اکثره پوځي مامورین او عام خلک وو د دې سره سره 2 تنه نور زخمیان سوي هم دي د کندهار د تیرې شپې په پیښه کې ټولې 12 تنه وژل سوي او 13 تنه نور ټپیان دي د کندهار د تیرې شپې پیښه چې څه کم 9 بجې د ماخوستن په ولایت مقام کې دننه د راغلو بهرنیو او داخلي سیمه ییزو چارواکو په منځ کې د دوو پرله پسې چاودنو له امله 12 تنه وژل سوي دي د کندهار امنیه قمندان جنرال عبدالرازق چې له پیښې روغ رمټ وتلی دی وایي هغه څوکۍ چې دی خپله پرې ناست وو چې ونکي توکي پکښې ځای پر ځای سوي وو او چاودنه یې کړې ده جنرال لازق وایي چې په دې پیښه کې ټول 12 داخلي او بهرني مېلمانه وژل سوي او 13 تنه نور ټپیان سوي دي د کندهار امنیه قمندان وایي چې په وژل سوو پولیسو کې یوازې د یما قریشي په نوم کس پیژندل کیږي او پاتې نور نه پیژندل کیږي نوموړی زیاتوي چې د پیژندلو په موخه یې د ډي این ای لپاره د کندهار نړیوال هوایي ډګر ته استولی دي هغه ویل چې د پیښې ځای په اړه باندې پلټنې روانې دي او وروسته به معلومه سي چې پیښه څنګه رامنځته شوې او په پیښه کې د چا لاس دی د معلوماتو پر اساس باندې چې په وژل سوو کې 15 عربي ډیپلوماټان د کندهار د بهرنیو چارو ریاست رئیس شاه سعید یما قریشي باریز او محمد جوزجانی او نور کسان شامل دي په ټپي سوي کسانو کې د کندهار والی ډاکټر همایون عزیزی افغانستان کې د متحده عربي اماراتو سفیر جماعت الکعبی ملي سوداګر صدیق مومند هاشم کرزی او نور کسان شامل دي تر اوسه پورې لا د پیښې په اړه باندې نور معلومات نه دي خپاره سوي خو د کندهار مرستیال والی عبدالعلي شمسی تر اوسه پورې په وژل سوو او ټپیانو کې ورک دی او تر اوسه پورې نه دی پیژندل سوی وسلوال طالبان له خپل لوري دا پیښه رد کړې او وایي چې دا پیښه په دوی پورې هیڅ تړاو نه لري د مالی وزارت به راتلونکی کال د مالی چارو د پرمختګ د کار چمتووالی او فساد مخنیوي لپاره نوي سیستمونه عملي کړي د مالی وزیر د دولت مالی چارو شوالی په موخه باندې د مالی او داخلي پلټنې ریاستونو ترمنځ همغږي پیاوړ کولو باندې د 1995 کال د دغه وزارت له لوري راټول کړي عواید 115 میلیارد ته رسیږي او موثریت یې لوړولو لپاره به ګټور ګامونه اوچت کړي سربیره پر دې مالی وزارت له ولسي جرګې څخه غواړي چې هر څه ژر د 1996 کال لپاره مالی بودیجه تصویب کړي مالی وزارت وایي په راتلونکي کال کې په شفافه توګه د عوایدو راټولولو مالی چارو خوالی د کار چټکوالي او د دغه وزارت په کچه د فساد مخنیوي لپاره به نوي سیستمونه پلي شي د مالی وزیر چې د دولت د مالی چارو خوالی په موخه د مالی او داخلي پلټنې ریاستونو ترمنځ د همغږۍ پیاوړي کولو غونډه کې خبرې کولې په شفافه توګه د کورنیو عوایدو راټولولو لپاره د دغو ریاستونو ترمنځ په همکارۍ ټینګار کوي سربیره پر دې مالی وزارت وایي د بودیجې نوې طرحه ولسی جرګې ته استول شوې او دغه وزارت تمه لري چې ولسی استازي له خپلو ژمنیو رخصتیو وړاندې بودیجه تصویب کړي که ان قریب انشاءالله ای پیش از رخصتیای زمستانی وکلای محترم ما انشاءالله کی به مجلس عمومی نه و در اونجا ما امیدوار هستیم که انشاءالله تصویب شد ولسی جرګې د 1996 کال بودیجه وروسته له هغې رد کړه چې په وینا یې مالی وزارت په دغه بودیجه کې انډول ته پام نه و کړی د مالی وزارت همدارنګه د کورنۍ پلټنې او مالی ریاستونو ته سپارښتنه وکړه چې د نوي مالی کال لپاره خپل تدارکاتي او مالی پلانونه ورزوي او نیمګړتیاوې هوارې کړي
هغه وایي مالی وزارت 1395 کال کې راټول کړي کورنۍ عواید 1015 میلیارد افغانیو ته رسیږي چې د موثریت لوړولو لپاره به ګټور ګامونه اوچت کړي. ما توانستیم در قسمت عواید ما که هدف ما 132 میلیارد پیش بینی شده بود بودجه ملی ما، ما توانستیم که 165 میلیارد جمهوری صورت بگیریم، یعنی بیشتر از 33 میلیارد افغانی بالاتر از هدف جمهوری صورت بگیریم. ښاغلی حکیمی وایي په ټولو ادارو کې د برېښنایي سیستمونو فعالېدل او په مالي فساد د تورنو کسانو له دندو ګوښه کول د کورنیو عوایدو زیاتېدو مهم لاملونه دي. د ښاغلي حکیمي په وینا مالي وزارت تیر مالي کال کې 70 سلنه خپله عادي او پراختیایي بودیجه لګولې ده. د لوګر په څرخ او برکبرک ولسوالۍ کې د دې ولایت د مرکز په یو شمېر سیمو کې په پوځي عملیاتو کې کم و زیات سل کسان وژل شوي او ټپیان شوي دي. د لوګر د والي وایاند رسنیو ته وویل چې د نیزه په نوم باندې د دې پوځي عملیاتو مشري د والي مرستیال قمرالدین شکیب کوله چې شپږ بهرني کسان هم پکښې وژل شوي دي. د والي وایاند زیاته کړله چې په څرخ کې پر یو کور د هوان د لګېدلو له امله یوه ښځه وژل شوې او لږ تر لږه لس تنه نور زخمیان شوي دي. د هرات ولایت امنیتي چارواکي وایي درې ایرانیانه د ترهګرۍ په تور له دوو توپانچو سره نیولې دي. د هرات امنیه قمانداني د تروریزم ضد څانګې مشر فضل رحیم خادم نیول سوو کسانو ځانونه وایي چې نیول سوو کسانو ځانونه افغانان بلل، خو پولیسو موندلی چې دوی ایرانیان دي. دغه سیمه ییز چارواکي وایي نیول سوو کسانو په وژنو کې په لاس لرلو اعتراف نه دی کړی، خو په وینا یې شواهد ښیي چې دوی په هرات کې د وژنو په ترسره کولو سره څو پیښې ترسره کړې دي. د امنیه قمانداني دغه چارواکي ویلي دا ښیي چې ځینې بهرنۍ کړۍ هم په ترهګریزو پیښو کې لاس لري. دا لومړی ځل دی چې یو سیمه ییز چارواکی دومره په زغرده ایرانیان په ورته پیښو کې ښکیل بولي. د غزنی ولایت د اطلاعات او فرهنګ ریاست مسؤلینو وایي چې د دې ولایت په ولسوالیو کې ګڼ شمېر تاریخي ځایونه او ودانۍ د نړېدلو له ګواښ سره مخ دي. دوی له خلکو او مرکزي حکومت څخه د تاریخي ابداتو د ساتنې لپاره د جدي پاملرنې غوښتنه کوي. د اطلاعات او کلتور د رئیس په خبره باندې چې هڅې یې پیل کړي ترڅو د دغو تاریخي ځایونو او ودانیو له نړېدلو مخنیوی وکړي او بیرته یې په اساسي توګه باندې ورغوي. دغه نیمړنګه ودانۍ د غزني ولایت لوتیس ته په شاوخوا 60 کیلومترۍ کې پرته د جغتو ولسوالۍ په جرمتو سیمه کې د بیګم ګنبده ده چې تاریخي مخینه یې تر غزنوي امپراتوري اوړي، خو اوس مهال د طبیعي پیښو او د دولت د نه پاملرنې له کبله د نړېدو له جدي ګواښ سره مخ ده. اوس مهال د غزني ولایت د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست چارواکي وایي چې د دغې تاریخي شتمنۍ رغولو ته یې ملا تړلې او وایي که ورته پاملرنه ونه شي نو له منځه به ولاړ شي. او د دې وضعیت هم چې ولیدو وضعیت خطرناک دی او د نړېدو له ګواښ سره مخ ده. موږ به دا مسله ډېره جدي ونیسو او د وزارت اطلاعات فرهنګ له وزیر صاحب او صاحبانو سره به یې جدي مطرح کړو تر څو که وتوانېږو موږ ته په 1496 کال په بودیجه کې شامله شي او په همدغې کال کې موږ ورغو. اوس خو وضعیت د اندېښنې وړ دی او د جغتو ولسوالۍ خلک کولنۍ کمرغه ځینې دیوالونه ور جوړ کړي دي تر څو د نړېدو له ګواښ سره مخ نه شي او ونه لویږي. چارواکي وایي په پام کې لري چې د غزني په ټولو ولسوالیو کې به تاریخي ځایونه او ودانۍ د بیا رغونې په موخه سروې کړي. په 2013 کال کې چې غزني د اسلامي ثقافت پلازمینه شو یوازې په ښار پورې محدودې هغه تاریخي آبدې ورغول شوې او جوړې شوې، ولسوالۍ ته هیڅ پاملرنه نه وه شوې. په داسې حال کې چې موږ تقریبا د زرګونو کلونو تاریخي آبدات په ولسوالیو کې هم لرو او غزنی یو تاریخي ولایت دی چې ټولې ولسوالیو کې تاریخي سیمې او تاریخي آبدات لري. ما د خپل پلان مطابق اول ولسوالۍ ته سفرونه شروع کړل تر څو هغه تاریخي ارزښتونه، تاریخي منارونه، تاریخي ماڼۍ چې موږ یې په ولسوالۍ کې لرو هغه باید زر تر زر سروې شي، ثبت شي او په انکشافي پلان کې د وزارت داخلې شي. با انشاءالله امنیت ایسا اگر تامین شوه فوق العاده تاثیر مثبت داره در قسمت جلب توجه توریستان و سیاحین داخلی و خارجی که ما هم در این قسمت تلاش های خود را ادامه میدیم تا توانسته باشیم جلب توجه سیاحین داخلی و خارجی در این مکان اضافه شود، جلب توجهشون در این مکان.
دا په داس حال کې دا چې د غزنی په مرکز شاوخوا څلوېښت تاریخي ودانۍ د 2013 کال لپاره د اسلامي ثقافت پلازمینې د نومولو په ویاړ رغول شوې، خو په ولسوالیو کې هیڅ تاریخي ودانۍ نه وه رغول شوې. او وروستۍ خبر همدا د امریکا د سنا د دواړو ګوندونو په یوه ګډه ډله به هغه قانون اعلان کړي چې په روسیې د امریکا اقتصادي بندیزونو به ورسره کله کړای سي. امریکا دا بندیزونه پر دې له امله پر روسیه باندې لګولي چې له دوی اوکراین د کریمیا ټاپو وزمه جلاوله ځان سره الحاق کړې ده. دا قانون به سبا اعلان سي او د امریکا منتخب ولسمشر ډونالډ ټرمپ ته به دا ګرانه کړي چې په روسیه د ولسمشر بارک اوباما د ادارې له لورې د لګېدلو بندیزونو لغو کول به ګران سي. ورته روسیه په 2013 میلادي کال کې د کریمیا ټاپو وزمه له ځان سره الحاق کړه، خو د قانون پر دې نوې طرحه چې جمهور غوښتونکي او لس ډیموکراټانو سناترانو کار کړی او په سنا کې د جمهوري غوښتونکو تر نفوذ لاندې ده، د دې طرحې د تاییدولو زیات امکان شته. ویل کېږي چې د امریکا د استازو په مجلس کې هم پر ورته طرحه باندې کار روان دی. د هیواد تلویزیون قدرمنو لیدونکو، زموږ د 12 بجو خبرونه همدومره و. له ملتیا مننه کوم. تر بیا ښه چاري.